بسم الله الرحمن الرحیم. لیکټوز دا زمونږ یو بل موضوع ده. لکټوز چې دی دې ته مونږه ملک شوګر ویو، د شیدو قند. دوه قیمته قند دی، دوه قیمته یعنې ډایسیکرایډ دی چې دی هایدرولیز په نتیجه کې به دوه یو قیمته قندونه ورکوي، دوه مانوسیکرایډونه ورکوي. لیکټوز که موږ هایدرولیز کو ما سره به دوه مانوسیکرایډ ورکوي، یو ګلکټوز او یو ګلوکوز. دا ګلکټوز دی، یو ګلکټوز، دا ګلکټوز واحد دی او دا موږ سره ګلوکوز. نو دوه قیمته قند دی، ډایسیکرایډ دی، شیدو قند هم ورته یو. د ټولو حیواناتو په شودو کې دا شتون لري، د ټولو حیواناتو په شودو کې. هغه حیوانات چې مثلا تی لرونکي چې دي که نه، میملز چې ورته وایي، میملز تی لرونکي حیوانات، نو د دې ټولو حیواناتو کې شودو ورکوي. نو هغوی په شیدو کې موږ سره 4% نه واخله 5% پورې د غوا په شیدو کې پیدا کېږي، د انسان په شیدو کې 6 نه واخله تر 7% پورې دا موږ سره لیکټوز چې دی دا موږ سره شتون لري. دا ټوله د لیکټوز فارموله ده، دا موږ چې کومه لیکلې ده. دا لیکټوز چې دی چونکې ډایسیکرایډ دی، نو یو طرف ته ګلکټوز او ګلوکوز چې دا یو ځای شي، ګلکټوز او د ګلوکوز څخه دا جوړ دی. صحیح ده؟ بیټا لنکیج دی. او یو شی یاد ولرئ، مخکې چې موږ کوم قندونه ویلي بغیر د سکروز نه، هغه ټول ارجاع کوونکي قندونه وو. ټول چې ما سره ارجاع کوونکي قندونه وو، یعنې هغه ارجاع کوونکي خاصیت لري، ریډیوسینګ شوګر ورته وایي. سکروز ارجاع کوونکی قند نه دی، ارجاع کېږي نه. صحیح ده؟ خو لکټوز چې دی بیا ارجاع کوونکی قند دی. لکټوز چې دی ارجاع کوونکی قند دی، او دې کې 1 لینکیج دی. دا خالی یاد ولرئ، 1 لینکیج دی. او په سکروز کې یو لینکیج دی، یو اړیکه ده. دا ګوره کاربن نمبر 1 دی او دا د کاربن څلورم سره وصل دی. خو په سکروز کې که موږ سټرکچرز وګورو، سټرکچرز شوله، دې کې ما سره دام یو دی او دام یو دی. ګورئ چې دی موږ سره دام یو دی او دام یو دی. نو دلته هغه 1 کاربن ټول بند دي موږ سره، نو د دې وجې نه ارجاع کوونکي دي، اوش نه لري یو کاربن تا سره. اوکې، نو لکټوز چې دی دوه قیمته قند دی او شودو قند هم ورته وایي. هغه حیوانات چې شودو ورکوي د هغوی ټولو کې شتون لري. او که موږ لیکټوز هایدرولیز وکړو نو ما ته یو ګلوکوز واحد راکوي، یو ګلکټوز. دا هم یو قیمته قند دی، دا هم یو قیمته قند دی. نو دې وجې نه موږ دا یو که نه چې لکټوز چې دی دا ما سره دوه قیمته قند دی.